ټیک خبره ده یو مسلمان دپاره د رسول الله صورت زده کول پکار دي چې د نبي علیه السلام یخته مبارک داسې وو د هغه روزي مبارکې داسې وې د هغه سینه داسې وه د هغه لاسونه ډک ډک وو خپې ډکې ډکې وې ګرځېدو به تیز به ګرځېدو سینه مبارکه کلاه وه خېټه نه وه خېټه به چرته د نبي علیه السلام په سینه باندې دا نه راوچتېده خېټه به د سینې نه لاندې وه دا هم د هغه چې کوم مطلب دا شو چې هغه یو مجاهد یو کمانډوز خپل وجود برقرار ساتلی دی برقرار د دې امام قرطبي یو حدیث نقل کړی سند په اعتبار کمزوره دی کنه یو صحابي تپوس وکړ یا رسول الله بوډا شوم هغه ورته ویل ګرځه ډېر ګرځه څومره چې ګرځې کنه نه بوډا کېږي دا ناسته چې کوم دی سړی بوډا کوي نو ته بس ګرځه ګرځېدو ته الله پکار دي واک کوه یو خو دا دی چې موږ خوراکونه زور ورکړی خوراکونه کوو چې سم وپړسېږو بیا ځان ښکته کړو نه خوراک هم په اندازه کوه اعتدال سره کوه دا د الله رزق دی د ځان مه بندوه د غنمو ډوډۍ خو غنمو ډوډۍ خو ډېر اهم شی دی آدم علیه السلام بابا چې کوم دی هغه د جنت نه راایستلی دی او ته غنمو ډوډۍ کې داسې جنتي خوراک دی جنتي خوراک په ځان مه بندوه لیکن جنتي خوراک چې کوم دی د هغې یو حد دی د هغې نه زیات مه کوه تجاوز مه کوه که نه خپل وجود به خراب کړې کمزوری به کړې نو اعتدال سره خوراک کوه د اعتدال سره اعمال کوه ګرځېدل کوه ځکه چې انسان سره دا متحرکه دی ګوره چې کله متحرک نه دی به انسان نه وي چې بیا مړی وایي میت ورته وایي انسان سره دا متحرک وي انسان په دې معنی کې درې معنی دي انسان د انوست نه دی الفت دی پکې مینه ده پکې محبت دی پکې انسان چې کوم دی نسیان نه دی هیر پکې شته معافي به ورته کوي او انسان د اناسی نه دی اناسی عربي زبان کې حرکت ته وایي په دې کې به حرکت وي نو په انسان کې به درې واړه معنی موجود وي مینه الفت په پکې وي هیر به پکې معافي او ورسره به پکې متحرک وي دی به د اکبر باچا لټ نه وي ګور به مسکین او قدنشین به نه وي دی به ګرځي دی به متحرک وي دی به چې کوم دی د مسلمانانو خدمت کې خپل خدمت پکې ګټه به کوي منډه به وهي د رزق دپاره منډه وهي د دین دپاره به منډه وهي د ورورولۍ دپاره منډه وهي د امن و امان دپاره منډه وهي دی متحرک وي چې کله دنه حرکت وته دی خو مړ شو دی خو مړی دی د چا غم نشي کولی چا خادي نشي کولی د چا سیله رحمي نشي کولی چا سره خیر نشي کولی چا خواله نشي تللی د دوست تپوس نشي کولی د ملګري تپوس نشي کولی رشته دار تپوس نشي کولی چېرته د اسلام دپاره منډه نه شولې دنیا دپاره منډه نه شي ولی دنیا دپاره به منډه وایي دا اسلام دی دا خبره غلطه ده د دنیا نه بغیر کار نه کېږي خو په سنت طریقه باندې به کې د شریعت مطابق به کې معبود به ترې نه جوړې مقصود اصلي به ترې نه جوړې ذرایع به ترې جوړې ذرایع به جوړې د ستاره زندګۍ دپاره او د دنیا د معاش او دنیا د قیام دپاره چې کوم ذریعه ده دا به کې نو دا د نبي علیه السلام